بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم. نن زموږ کوم ټاپک دی هغه د الجبریک فارمولاز. نن موږ د ټاپک کې چې کوم فارمولې دي د کوم بیسیک فارمولې دي هغه به وایو د الجبریک. موږ کوم کلاس 9 چپټر نمبر 4 KPK بورډ هغه الجبریک ایکسپریشن چالو کړو. موږ د الجبریک ایکسپریشن کوم ریلیټډ ټاپک وو نو هغه موږ خپ ډیټیل کې ډیسکس کړل. نو اوس زموږ د الجبریک فارمولاز خدای نه مخکې د یو څه خبرې کوم هغه دا دي که تاسو ټاپک کې انټرېسټډ وای هغه ساينس باره کې وي یا سرجنرال ټاپک وي نو ماته کمنټ باکس کې کمنټ وکړئ. نو اوس راځو خپل لیکچر طرف ته چې کوم دی الجبریک فارمولاز. زموږ چې کوم پلاني فارمولا ده هغه دا a + b هول سکوير = a سکوير + 2ab + b سکوير. موږ دا فارمولا به د دې چې کوم پروف دی آیا دا زموږ سره فارمولا صحیح ده او کنه صحیح ده زموږ سره اپلای کیږي کنه اپلای کیږي. نو اوس راځو د دې پروف طرف ته. موږ په دې کې د a په ځای 4 پټ کو او د b په ځای موږ 3 پټ کو. نو زموږ سره راشي 4 + 3 whole square = 4 square + 2 4 × 3 + 3 square. یعنی زموږ د a په ځای 4 پټ کړو او د b په ځای موږ 3 پټ کړو. زموږ سره دا غراغو. نو اوس به موږ کوم 4 + 3 دی دا په خپل کې اډ کړو. زموږ سره راشي 7 = 4 square زموږ سره دی 4 × 4 زموږ سره راشي 16 او زموږ سره 4 × 3 زموږ سره راو 12 او 3 سکوير زموږ سره دی 3 × 3 نو زموږ سره راو 9 3 are 9. نو زموږ سره چې کوم 7 سکوير دی یعنی 7 × 7 نو زموږ سره راو 49 = 16 plus 2 × 12 نو زموږ سره راو 24 plus 9 په خپل ځای راکو شو. نو زموږ سره راشي 49 = 16 plus 9 موږ وکړو نو زموږ سره راغو 25 plus 24 نو دا 49 زموږ سره په خپل ځای راکړو شو. چې کله موږ 25 plus 24 وکړو نو زموږ سره راشي 49. نو دا زموږ سره پروف شو. hence proved left hand side = right hand side. زموږ سره چې کوم د دواړه لیفت هاند ساید او رائټ هاند ساید دا د یو بل برابر راغلل. نو اټس مین دا چې کومه فارموله ده دا زموږ سره اپلای کیږي په ریل لایف کې او دارنګه هم نورو په ایکویشنو کې. نو اوس راځو چې کومه دویم نمبر فارموله ده هغه دا a - b هول سکوير = a سکوير - 2ab + b سکوير. نو د دې اوس موږ پروف کوو آیا دا کومه فارموله ده دا زموږ سره اپلای کیږي کنه اپلای کیږي. زموږ سره په هغه فارموله کې او دې فارموله کې دونه ډیفرنس دی چې هغه زموږ سره پلس وو دلته هم پلس وو دلته زموږ سره ماینس دی. نو اوس موږ پټ کو د a په ځای 3 او د b په ځای موږ پټ کو 5 نو زموږ سره راشي 3 - 5 هول سکوير = 3 سکوير - 2n2 3 × 5 + b سکوير. نو دا زموږ سره راغو چې کوم موږ د a په ځای 3 پټ کړو او د b په ځای 5 پټ کړو. نو اوس راځو نیکسټ بورډ طرف ته. نو زموږ سره راشي -2 هول سکوير یعنی 3 - 5 نو زموږ سره راغو -2 هغه هول سکوير = 9 - 2 زموږ سره دلته وو 3 × 5 نو دا زموږ سره راغو 15 -2 into 15 plus 25 نو 25 زموږ سره په خپل ځای راغو. نو زموږ سره بشي 4 = 9 - 30 plus 25 یعنی زموږ سره چې کوم دا سکوير وو دا زموږ سره په ماینس هم وو. چې کله موږ ماینس ملټیپلای بای ماینس کو نو زموږ سره به راشي پلس او 2 2 are 4 = 9 - یعنی 2 × 15 نو زموږ سره راغو -30 plus 25 نو زموږ سره به نیکسټ سټیپ راشي 4 په خپل ځای راکړو شو = 9 - 5 راغو. یعنی چې کله موږ د -30 سره plus 25 کو نو زموږ سره به راشي -5. نو که موږ ګورو 4 = 4 یعنی 9 - 5 نو زموږ سره راغو 4. نو hence proved یعنی دا زموږ سره پروف شو چې left hand side = right hand side. مین دا چې کومه فارموله وه دا زموږ سره اپلای کیږي په ریل لایف کې په ایکویشنز کې. نو دا زموږ سره چې کومه فارموله دا زموږ سره اپلای کیږي. نو اوس راځو چې کومه دریم نمبر فارموله ده هغه دا ده a سکوير - b سکوير = a + b into a - b. یعنی زموږ سره a سکوير - b سکوير دا زموږ سره برابر وي چې کله a + b کو هغه بیا ملټیپلای کو د a - b سره.
نو اوس دا ګورو دا چې کومه فارموله ده دا زموږ سره په ریل لایف کې یا ایکویشنز کې دا زموږ سره اپلای کېږي که نه اپلای کېږي. نو موږ به د A په ځای 5 فوټ کو او د B په ځای به موږ 4 فوټ کو. نو زموږ سره به راشي 5 سکویر ماینس 4 سکویر. یعنې موږ د A په ځای 5 او د B په ځای موږ 4 فوټ کړو. نو زموږ سره از ایکول ټو 5 پلس 4 انټو 5 ماینس 4 دا زموږ سره راشي. نو زموږ سره چې کوم 5 ملټیپلای 5 دی هغه زموږ سره 25 برابر دی او 4 ملټیپلای 4 زموږ سره د 16 برابر دی. نو از ایکول ټو 5 پلس 4 زموږ سره 9 راغو او 5 ماینس 4 زموږ سره 1 راغو. نو اوس چې کوم دی 25 ماینس 16 زموږ سره 9 راغو او 9 ملټیپلای 1 زموږ سره 9 راغو. هنس پروفډ چې زموږ سره د کوم ریزلټ دی هغه راغو لیفت هینډ ساید از ایکول ټو رائټ هینډ ساید. نو اټس مین دا چې کومه فارموله ده دا زموږ سره په ریل لایف کې په ایکویشنز کې دا زموږ سره اپلای کېږي. نو دا زموږ نن لیکچر چې کوم الجبریک فارمولاز نو آی هوپ تاسو کلیر شوي وي. نو که بیا هم تاسو څه مسله وي نو ماته کمنټ باکس کې کمنټ وکړئ. والسلام.